Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dero kadarmanu spingirio zwananu mashranu katsaham da tag ra tag pakhwana ziyad pakarwo bia be us darab satalo kamai نماسوس کے دلائے دا پشتن خواہ خاورے چی سمرہ ہم غمونا مسائل دردونا اکا دا دوی جنگ دوج مسائل دی کمواشی مسائل دی او کنور سمرہ ستنزی دی پا دیکی تر طولو غٹ رکاوٹ چھ دائی آمونگو تاسو خپلیو کمونگو تاسو خپل منز کی اتفاق وائی اس دا مشکلات بنوائے او چوائے ہم دیر پا آسان بہت کے دلائی مونک کلا ذاتی مفادات دا اجتماعی مفادات سراوترل یعنی اجتماعی مفادات مورا تلوی کششول او ذاتی مفادات مورا دان دیکھل پیغنا بیاد دیگی وطن جوڑے دل آسان دی کچیر مونک پا ذاتی توگا باندے روان وو خیر یو سنائی پر دیر ہم تکڑا شی پاغاق کارنامہ کا ولی شی تذاتیات سے صرف کارنامہ کے دلی شی قومی ترقی نشی کے دلی قومی ترقی پر اجتماعیت کیوی آپ اجتماعی کارونو کیوی آپ اجتماعی تک کیوی مثلانو خبر دیری نی دی پختنو مسئلے کا منگ بیانو دوی دی جنگونو مسئلہ دا د یو وخت یا د یو ته دانش راخسته چې پنځه لس کاله کېږي چې په موږ دن روان دي او د څلوېښت کاله موږ یې او د څلوېښت کاله هم نه شي یادولی دا له پخوانه را روانه دا یو غه ده چې دا پخوانه کېږي ته نه وي دا زه پوهیم دا خپل اواز د پخوانه لږ دا مسلې را روانې دي او که زموږ اقتصادي مسله موږ وګورو دا هم د ډیر وخت نه را روانه ده ورو ورو زیاتی سلولی دغه زموږ مسایل که په کومه پوزیشن دي هغه زیاتی زموږ نور سماجي او سیاسي مسایل هم د کموالي په طرف نه ځي دنیا هم فلسفیکل نیو فاشیزم ته لاړه نیو فاشیزم مطلب یو سړی ولاړ دی هیڅ نه مني وایي چې د زما چې څه غلطي دي هغه ټیک شي خو ټیکېږي نه نورې زیاتېږي موږ په هیله کېنوي موږ ته هیله راکړي چې دا کیسې پس حل کېدونکي دي او داسې وخت راشي چې د هغو مسایلو سره زموږ په ذهن کې ځنه یو هغه ورسره اموخته شو شو بس بیا نوي نوي نور مسایل په دپاسه راځي بند جوړیږي مشانو سپینګیریو خبرې به په ځان بوج نه وړی خو څه فرایض ستاسو دي څه د ځوانانو دي دا اوس زه چارسده ته تللی وم صوابۍ ته راغلم دلته هم تاسو فکر کړی دی زه خفه یم په دې باندې چې دا مسله ولې په سیاسي توګه نه ده راپورته شوې ما خو محسوس کړه یا خو زه په علم کې کمزوری راغلی یم تاسو مې په پوهی کړه چې دا نه ده مسله یا ډېره خطرناکه مسله روانه ده په دې خاوره او څوک ورته فکر نه کوي یو زمیندار سره ما خبرې کولې چې څومره دی بیج راوړي بیا ټریکټر بیا د څومره مزدوري ده بیا ایګ نه پس چې کوم حاصلات ورته راځي هغه د ده مزدوري اده چې زه دومره خرڅه کړې ده هغې په مقابله کښې ډېره کمه ګټه ورته نو په دغې شي باندې تاسو فکر کړی دی چې دغې ځوانانو او راتلونکي نسل مستقبل به څه شي به سفر ژوند دا به ځي نورو وطنونو ته نورو ښارونو ته نورو ملکونو ته هلته به روزګار ځان ته چیرې سیف کوي هلته به کاروبار سیف کوي پشته ځمکه کښې به ستا چې کوم فصل دی اول خو به هغه کمزوری وي بیا به په هغې باندې ټیکسونه څه شی وي هغه ټیکسونه به چا ته ځي
بیرته به تاته څومره پیسې پکې پاتې کیږي ګرامي زیاته ده او نرځې د فیکټري هم نشته پښتون خو پراډکټ لري خام ما لري فیکټري خو نه لري معنا دا ده چې دا معاشي کمزوریانې به مونږ هر څوک بیا د ځان غلام په معیشت کښې جوړ کړي معیشت ډېر غټ شی دی تایی ملا تقریر کښې ورته ویل د وردګ ورته ویلي وو چې زامنو زه خو په آخري عمر کښې یم تاسو ته به دوې کیسې وکړم چې هغه ډېرې اهم په هغه کښې اول کیسه ده خواړه یعنې معیشت او په هغه کښې دوهمه اهم کیسه ده هغه هم معیشت د دغو خلکو چې دلته روزګار نه وي دا لاړ شي په بلو خاورو کښې کله دای روزګار کوي هلته به دای د بل په غلامي باندې ژوند تېروي تا مونږ ووایي پلانکی په پلانکي ځای کښې دی اسچو یې ډېر ملګری دی هېڅ یې نه دی ملګری په پلار نه زیاتې تحفې سوچو ته ورکوي په پلار نه یې ښه ساتي ځکه ملګرملګرتیا نشته غلامي او اکا ژوند په دې خاوره د معاشي کمزوریانې د وجې زمونږ اولسونه تېروي یو خودار ژوند او چې ستاسو تېر کړی وو نو د دغې سپینګیري په وخت کښې تعلیم هم کم وو زیات نه و کم وو معاشي د عصره یې خپل ژوند تېرولی شو کمزوری وو په دې بنګلې یې هم دومره نه وي دا زوی چې وایي چې اخر ژوند بیا نه شي راتللی هغه ډېر خوشحال ژوند و تا کوم راز دی په کښې د ځوانان باید دغو سپینګیرو سره کښېنه شي دا راز څه شی دی دا ته چې وایې چې تېر ژوند شایسته و دا اوس نه دی په ایشان اوس خو سهولیت زیات شوی دی ته به چې پخوا سل کیلومتره لرې د خبر لږه او اوس په یو کال کېږي دا خوند ولې نه شو په هغه ژوند خودار و ژوند خودار ژوند به ستا ژوند چې خوداري نشته دی هغه ژوند چې دې په ټول وجود یې اختیار خپل و تا په خپل وجود باندې اختیار نشته دی هغه ژوند شوچه د دغې خاورې چې کوم تعلیمات څه دي په هغو باندې و ستا خو تعلیمات د دغې خاورې کېږي نه پښتانه کټ کټ پراته دي تقسیم تقسیم پراته دي په ځمکو په ډلګیو په پارکیو په قبیلو کښې دننه پراته یو تقسیم په یو باندې چې غم راشي بل وایي چې خیر دی وي دی هغه بل چې راشي یا بل ورته نه او سره بچ یو نه یو دا منم په باجوړ کښې به جنګ شوي وي نو هغې جنګ اثرات په ثوابۍ نشته دی څومره چې هلته د دغې جنګ د وجې د انتظامیه نه واخله تر ام ژوند پر قابض شو هغه اثرات په دغې ځای نه راغلل دا خو دلته غله که جنګ نه دی شوی اثرات خو دلته هم مونږ وینو د ښو او بدو هم پته نه لګېږي د خپلو پردو پکې پته ونه لګېدله هم پښتون دی وطن مو دی خپل مو هم سم سره ووهل پردي هم سمره باندې زده کړه هر د دنیا زورور مشرانو د دنیا هر زورور چې کله داسې دور و چې د دنیا تر ټولو لوی قوت برطانیا و په هغې وخت کښې غمځپلی اولس پښتون پاتې شو د برطانیا دله مظلوم پښتون پاتې شو چې کله په کوم وخت کښې روس د خپل وخت زورور و په هغه وخت کښې هم مظلوم پټه ټوله دنیا یاده په هغه کښې پښتون پاتې شو او چې امریکا زورور ده هم مظلوم پښتون پاتې شو وجه څه شی دی ډېرې ساده ساده خبرې دي ده مونږ یو بل ځورېږو نه په یو بل باندې زمونږ د پردیو د پاره زړونه نرم او د خپلو د پاره سخت شوي دي نه ستاسو د پیمان په والله که زما زړه په دې باندې بدېږي د کشمیر لپاره چې څوک یو ریلي وباسي مونږ به تصور کوو دوه ورته وباسي د فلسطین لپاره چې څوک یو ریلي وباسي مونږ ورته وایو لس وباسئ خدای دې نه وکړي چې په دوی زړونه وي مسلمانان دي زړونه ورته بدي خو چې وویل شي چې په کشمیر باندې دا د ظلم مشو څوک سوال نه پورته کوي چې څنګه وشو چا وکړو احتجاج کوي د
دلته چې خپل پښتون ټک شي ما باندې ظلم وشو څومره کوېسچن پرې پورته کړي څومره سوالونه پرې وکړي ته څومره الزامونه ته پرې لګوي نه یې منې بیخي ورسره منې نه د پښتنو په زخمونو کې پټ ځوانان راپورته شول خپلو پښتنو ته یې زخمونه خو دلته دردېدلی یم وهلی یم راسره ودرېږه دلته خپل منځ کښې سره پورته کېږه پیغام په کار دی زمونږ استاسو لپا زمونږ استاسو هرې غونډې قرارداد ته په کار دی چې مونږ پښتنو ته فاس کوو چې بې اتفاقي مو پوره یوه پیړۍ وکړله خو دا تجربه ډېره وه د بې اتفاقي راشئ دوه میاشتې د اتفاق تجربه ټولې خبرې پرېږدو زمونږ استاسو په خپل منځ کښې سر مملې صحیح خو د خاورې د امن کیسه کوو راشئ دوه خبرې خو وکړو چې پښتونخوا وطن به امن وي او دا خاوره به په نورو ملکونو کښې د جنګونو دپاره نه استعمالېږي ځکه چې مورچه ځنې جوړه کړې بل هم زورور وي دا به زما وایي دغې حجرې نه چې په چا ډزونه وکړي خو به بېرته د فیض محمد کاکا په حجره ډزونه کوي اوس نه یم په دې مټ کښې زما سره هېڅ نشته د جنګ که پښتانه دا زور لرئ چې مونږ د نړۍ د قوتونو سره جنګ کولی شو راشئ په دې هم مشوره وکړو خو که نه وو د دېږي جنګونو چې څوک یې کوي چې هلته خبره وکړو چې ستا خواهش په خپل ځای په دې کښې زه نه ستا مقاصد او فایدې هم په خپل ځای خو زما وجود مزید د دغې تحمل نه نه شي برداشت کولی د پښتنو خاوره جنګونه نه شي برداشت کولی په ډېر خاص مقصد مې دا خبره وکړه سپین ږیرو دا حالات بین الاقوامي سیاست داسې ښکاري که بیا ګراوند د پښتنو ځمکه نو د خپلې خاورې ساتنه چې امن نه وي دا وطن ټول ګولونه ګولونه جوړ که خوند بدر نه شي نو تاسو به خوشحال وئ چې دلته په سواد کښې ځوانان ملي سپین ګیري ملي دا خلک به خوشحالي ژوند تېر د کوی ټک وکیلان یې چې په بارودو کښې وسوځول نو تاسو په ورځ باندې خوشحالۍ ځکه راغلې ده یو وجود یو یو خلک یو سره بېلګړې یو دا ځوانان ولاړ دي دغو ته د سره پته نه سره چې وزیرستان څومره ښایسته دی او هغه وزیرستان خاوره غرونه دی خپل غرونه شماري نو دغې سره بېلګړی دی او هغه ځوانان دا خاوره خپله شماري او د چمن ځوانان سواد خپل شماري د چمن څومره خلک به وي چې سواد بیا لیدلی سواد به څومره وي چې پټه دی مونږ خو تقسیم شوي یو مونږ هر څوک په خپله ضله کښې دننه بند شوي یو زمونږ علم د هر شي شته دی مونږ پی ایچ ډي وکړو پیژدي وکړو د دنیا یو ریښي راته پته ولګي د خپلې خاورې راته نه وي پته باقاعده د خپلې خاورې د علم د خپلې پښتو ژبې د دغې وسایل د دغې مسایل د دغې نه مونږ علمي سطح باندې په نصاب کښې لرې ساتل کېږو په دې نصاب کښې مونږ نه یو په دې نصاب کښې زمونږ ذکر نشته او که شته دی هم د پېچته جنګو یې او زما د سپین ګیرو دا د جوړې او دا د جرګو خاصیتونه خاصیتونه ولې مې بیانېږي د قبایل ته راشي ورته وي چې آپ لوګ بړې جنګجو بړې غیور هو آپ لوګوں کا فلانا اس طرح لڑاتا په چیرې د دا ورته وویل چې ستاسو په علاقه کښې داسې یو ډاکټر دی ډېر سم ډاکټر دی چیرې یو ټیچر دی ډېر سم ټیچر دی هم هر وخت د جنګ کیسې وکړې کرکټر دی شاید افرید سم دی شکل کوي هغه خاصیتونه ښه استاد دی ښه سبق یې وویل ښه مو یې ښه تېدی معنا دا ده چې د پردیو په ایما باندې په هیلې باندې مونږ خپل وطن پرې ایښی دی پرېښودلی مو دی د خپل وطن ترجماني مونږ نه کوو لالا چې خپله خاوره ګورې دومره فاونډیشن مو نشته د پردو په کتابونو کښې ګورو هغو څه لیکلي دي هغو خو هر چا د خپلې بیانې مطابق بیان کړی دی هغه خو وایي چې دلته وارنټ رلی
ته شي وارن ټیرر مونږ خو وارن ټیر د چا سره نه منو ته مونږ په خاوره باندې جنگ را تپلی شوی دی وارن ریسورسز دی وارن لینډ اکوپیشنز دی تا خو ستا بیان یاده اسانه کیسه ده چې یو ځای که ته راګر جوړ کړه پسې راشه چې زه یې لرې کوم لږ جنګ وکړه هغه ته ووایه چې تا د ویلم کردار و په ډرامه کې ته وسایډ ته شه زه هیرو راغلم او هلته چې څومره وسایل بیا خرڅه کړه لنډه خبره ده ریزلټس دا دي ریزلټس نتایج دا دي چې چا ویلي وو چې زه خو د خیبر دین سره منګل باغ لرې کوم روم یې منګل باغ اوس همالته خو د هغې ځای په د راجګال په غرونو د تیرا په شایستونو او د تورخم په کاروبارونو باندې قبضې وشوې سړي په هغه ویل وزیرستان کې دوی ویل چې مونږ دغ ځای نه ترهګري لرې کوو هره ورځ ټارګېټ کیلینګ کیلي ټوپلیان په روډونو باندې خلک د ټوپکو سره ګرځي دوی ورته امن کمیټي نام اوس ورکړ کله یو ورکوي کله بد ورکوي وزیرستان چې کوم د سرو زرو پوره غرونه څه وو پنځه دېرش کیلومتره مکمل ایریال ته سره سره اوقافر دي هغه ته څوک لنډ بچ سویلي وزیرستان د چلغوزې په ټوله په پوره دنیا کې تر ټولو لوی ځنګل دی هغه ته څوک یوه دانه نه شي داسې راځه سواد اوس ټول چاونیانې شو څومره هم کاروباري ځایونه وو په هغه کې غټو غټو خلکو دي کوم زورور دي دغو خپل کاروباري مرکزونه جوړ کړل لاندې څوک ژوند تېرېږي د ډي ایچ اے په نامه باندې د ډیفنس هاوسینګ په نامه باندې د موږ نه خو آبادېږي خدای دې وکړي تاسو ډېرې بنګلې جوړې کړي خو دا خاوره چې داسې بې پوښتنې وړي یاره دا خاوره سپین ږیره لري مالک لري دا خاوره دده یو انچ هم داسې نشته په پښتو پاک کې چا معلوم نه وي چې دا چا ده سپین ږیر یو که یو انچ وي په د پوره پښتو پاک کې مال ته وښایي چې د دغې انچ مځکه مالک نه دی معلوم دا خو د پښتنو ځمکه ده د یو انچ ځمکه هم مالک معلوم دی هم څنګه داسې ډبره فیصلي ده جنگ هم معاشی ستونزې هم سماجی ستونزې هم د دغو ټولو حل یو وي چې ته اجتماعیت وکړې ته سیاست وکړې او هغه راپورته کړې او هغه حل کړې دغه دې پرېږدي د پښتون خاورې کیسه ده چې وکړه تا ته غداري وایي د پښتون خاورې کیسه ده چې وکړه ته بیا ایجنټ شوې یعنې زموږ څه مسلې نشته دی موږ چا راپورته کړي تا عقل مني دلیل مانی چې مونږه هیڅ مسله نه لرو دومره جنګونه شوي دي پنځلس کاله جنګ وشو په دې کې دوی یوه وقعه مانی چې دا واقعه شغلتي شوي دا پښتنو څومره مړه شوي دي او یا کاله کې ناست خلک یا که نن نوي سوچ پرې وکړه بیا راشه ما ته وښایه چې په دغ ځای کې د پښتنو سره اجتماعي ظلم وشو او د دغې تحقیقات وشول او دې ته انسان Thank you.
Thank you.